السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے تاسو بروغ جوړ یا ټک ټاک ریاکشن کې دا ته هر کرے وا ما لړکی گزګه کنه چې رمضان ببرکت ډیره مہینه نو ډیره ببرکت مہینه ده کنه، نو دی وجینا لک چکم دي کارونه یو روټین لک چینج وین شي، دی وجینا زه کوشش کوم چې دو په درې پټونه نور اپلوډ کې غینه بعد بیروجی نه بعد دماکیدار یو بل کانټینټ می خیال لږه تاسو به شیر کوم فل چکم بار راغل دی د فار خمازدار و دشي تکي اوله غول نه سوار ته اوله کې ثینګریټ مینګریټ ته اوه هي او وس راځو چې نن ولر ټیک ټاک کې ګور ها دا خو ما په خیر علي خان دی بالکل یو میم دی جی کرور راتا 50,000 روپے راولې غلې خولې راولې غلې حق حیرانې پاتې کړم ها په واتس اپ باندې یو میسج سره را پرېخې 50,000 روپے مو ورولې غلې او واتس اپ کې ته میسج مره پرې خاصه وي لکه یو خبره تکوم چې په بړوا کې او پتا کې ما ته بالکل فرق نه ښکاري پریا منډای کې دا ریل ویڈیو نه تا چا دا کب سن ایڈیٹر دے پٹھان می مرز تو با خدا اغه بہت چرتی ویلی علی بھائی دا تا تک نا بس علی بھائی لاڑی کڑی لاڑی خوشاله سرور اللہ دی تام خوشاله کی بختی دا لیجنڈ وی غوا په غوی کې څه فرق دی یا و دین د دې کله بریک پکې والی دی خبرو کې نه بس سړی دې سم یری او و و و پورې مامې ستیره وای پورې سم موګن هغه کتا ځان ته برابر مامې چې ځان دی اته نه بده برابر یار دې سړی سره مې دا ملاقات ډیر ارمان دی یار بختی ده ځان خوړلې او بغستان کې یاد نه وي زارم خوړلې بیا بغستان کې دنه شوی ما دا اوس خبره ده زار چې دی خوړل بیا به نه نه کو نه ټینګې دی بیا په دې دنیا کې ګرم ده نو یو تلې په څلور ګټي کې به دا څالا څلور ګټن نصیب نشي ها څوک یې سینې وړو مسلم خان جی کوم د رجی حوالے سره ویډیو راغله ا مسلم ما ساجي صاحب چې روزا نه ودا فیز وې کوم دی دا خان جی دا او زوکل کو دا تو او تا ور شوم لې او سې دې صاحب دا خان دلې ما تا تا ناس نا چی شه نا مت زی جانا نا او زه خروان يم درنا جانا را زی جانا بیا مې اراده نشتا ما خو زړه خو زړه د چا پسې خوږيږي بس زی جانا نا بس نور مو مزه نشړ کوي زه کې پشان نه ګورې نا زه شاته نه ګورم جانا را زی جانا نا نه نه راسم هلا ته پرې دې خو ته او پرې خو مدي د بل په خلې جانا نا نا خپل خلې باندې څنګه دې وکړ کنا ما سکړې دي هلا په وې جانا نا بس در نظم زازا او روان يم زازا څه خیر او بالکل پندې زه خیتا ما دې تلیکونه ول نه ورکولو دا دا چې کوم دی ټیک ټاک دا شیر ډیر زیات وایرل شوی کنه نو هغه ایډیټ کړی ډیر مزدار ایډیټ کړی یاره دا کوم مزدار ویډیو دا ما په تعویزونو ودونه کړی دي بالکل ته چې سوره پیسې غواړې زی په ډبل در کوم زی باګول مال او پکې زی باګول چې تعالی کوم نه ځان ولې نه کوم دې خبره پیریان څه ده پانه تا ته سنم دي دا بل سنم دي یاره شاهد خان یې کچې تا دې کې نه ځانته ولې نه کوي रोको भाई रोको, आपके लिए गुड न्यूज़ है। आप भी ट्रेडिंग की दुनिया में आ चुके हैं या फिर आना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा पॉकेट ब्रोकर। पॉकेट ब्रोकर ट्रेडिंग की इंडस्ट्री में सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। कुछ दिन पहले मैंने इंस्टॉल किया और रोजाना की बुनियाद पर मैंने 15 से 20 मिनट काम किया और मैंने ढेर सारे पैसे कमाए। सिंपली आपने सिर्फ ग्राफ सिलेक्ट करनी है कि ये अप जा रहा है या फिर डाउन जा रहा है। ऐसे कर करके आप रोजाना बुनियाद पर ढेर सारे पैसे कमा सकते हैं। गुड न्यूज़ यू है कि आप रोजाना बुनियाद पे इसमें टूर्नामेंट भी खेल सकते हैं जिसमें आप सैकड़ों डॉलर्स कमा सकते हैं। सबसे अच्छी और ख़ास बात यह है कि इसके जो विड्रॉ है बिल्कुल इजी है और जितनी अपनी प्रॉफिट होगी जितना आपने मुनाफा किया होगा वो आप 100% विदड्रॉ कर सकते हैं विदाउट जीरो कमीशन। और हाँ, आपको $1,000 भी दिए जाएंगे फ्री डेमो अकाउंट में ताकि उस पर आप ट्रेड कर सकें और अपनी ट्रेडिंग इम्प्रूव कर सकें। तो देर किस बात की है मेरी जान, डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में लिंक मौजूद है, जाके जल्दी से आ जाए पॉकेट ब्रोकर पे। بورډ بازار سره تیرې دم برګر او جوسونو والا دکانونو سره او ششو والا دکان او کټ
او سیدر خلق کی او شین او چتو درا او چتو نو ندیش مې ملي الله خیر دا دا لا رقم کی دغه دکان دی نو چې پامه وکونو دا الکان دی او دا درنې درنې وسپنی چې کوم دی نو 100 کیلو 500 او 100 کیلو جیم او دا او چتې او خولې پرامات دی او س زورونه کوي او سپرې راوت ما یې خواته برګور والا نه مې ته پوښتنه کوم دا دې څه کوي ته نه مې دا ولې دونه سي ظلم ذاتي روان دي دي الکانو سره نو را پسې خنده ویته کوم کلی نه راغلی کسی سار دی دا باډي بلډران دي وي دا وزنونه چې اوچتې او دا باډیانې جوړوي او مسلې جوړوي نو ما تر مې دومدغه الکان چې مې کور کې ایمیل چې ورته وایي چې یو ګیلاس اوبه راکړه یا کوزه راوړه یا دا د ګن بالټې بهر دی ډیران ته وباسه مې لدي خو کور کې ټکې کار هم نه کوي صحیح خبره دې کړې کارونه نه اوسپنې اوچتې او دغه هول د خپل کور کې کارونه کوي پداسې باډي بلډر توپ سره چې هلته کې دي پردې اوسپنې اوچتې او بیا به ته د اوسپنو والا له پیسې ورکې دنیا کې د ټولو نه سپک انسان هغه یو دی چې چا وزن کوي تاسو پی باندې ما یو سپوږی چې دنیا کې د سپک انسان هغه دی چې چا قدر نه کیدا نه کی یا دا غټ بران دی یار بلور زما ته لکانو کمنټونه کول ډیر زینو کې رانه کمنټونه کړی وې تا خلیفہ بډکیم ولی پری خو دو ولی پری خو دو لکه څه چل شو نو دا غټ لنجه پکې دا دا چې جاز تل شو دا تا وګوره مونږ پورا بډکیم دا حالو ما دوه ډیر ویډیوګانې پرتی کنه مونږ باندې برابر پراتو قسم دې په خدای بس دا دا شی اوس با دا حال ورو دا خو بچی دي دا سمې غړې وې غړې الکانو خیال کوي درزیان چې کړه کپڑے اور باندې استری کې کنه اختر شپې رزي دي نو خیال کوي دا سپری پیونو هي دے الکه دا خو خيار سره د ګوره کنه علیکم ورحمت الله وبرکاتو دا ستا دا پنیر کی کم برګری ویني کنه نو دا د پولیس نه را تختې د لري او پولیس باندې مزاغ ولال دا تینې دا دانګل آی سی یو سنی ولی بابید ولا بابید ولا ګاډي ولا وی چې آی سی یو سره نیولې کنه غی تینې دا دنګ نی وشتې شو نو ور کوزی دی دا ګوره دا ولال دی او د دې میا ته ټوډو ګوره د دې الک کانفیډنت خو منی کنه یار دی ولاګونه بل د ماولې د کنه د خندانا مکمل شینو ما کانفیڈنٹ ډیر خاطر لکه اوس واورې خندا پکې دا نه دا ورکم کوم یو لا نن دې توار رندا او زدل تاسو سره کرا نن دلته ختم دې ختم دې خاطر دې پر سند دې تا نه مو کنه نن دې دلته وبګار مو دې وبګار مو لې ها دلته یوز ما شمن لبی مو کوي او دې پر ګاډي مو دل دې ټیک شو ګاډي مو لار دې ټیک شو او زېم او د تر زېرې سره زنده تو خو وینځو ها دا دی پوله رو خو یو سو وینځل ها اوس یاد ابو بو زوی وی او یاد او لګ اپره لګ چکر لګو ها سند جان کول تا رو دلتا مر مانا غلو غی چا بیا لګ کیناس ما ما دا تر دې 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 رو کای یادو ها اوس سند تن تا ور سن کان روټی لا پکې اوس په خای ها اوس یاد دې نه روټی आवाज دې نه دوا بس کول تا ها او زاله دا د پخ کړی دا او سره دی ریجی دی او کو هم پخ کړی و ٹھیک شو د دې ټاپو ته ارم دې دې ستر شم دې نن دا ویرا په دې خاطر لا ستاسو فیس لایک کی او چینل سبسکرایب کړئ بلاک یو خو یار په 30 سیکنډ کې مونږ ته بلاک ختم کو دې تر کر لاړو ختم اور ټوټه لائک سبسکرائب کئی پالو کئی ددی بارے کی ما یو ٹک ٹاک کی ویڈیو تھوڑا کڑے ہو کنا بہرحال اللہ دی کامیاب کا کوشش کیا اللہ دی کامیاب کا زما دا ویڈیو جو سمرا مسافران گوری دبئی قطر یا چ کم ملکم گوری کنا داش فراڈ نہ خام خام بچ کے پاکستان کی چرتے کنا داش کے من نذان بچ ساتے وای برائی السلام علیکم جی جی وعلیکم السلام جی ایتہ ہندی معلوم اردو معلوم انگلش معلوم ولا عربی معلوم
آل معلوم، آل معلوم، انگلش معلوم، اردو معلوم، معلوم معلوم. السلام علیکم بھیا، کیسا ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. آپ بھائی کیسا ہے؟ الحمدللہ مسٹر، ادھر دیکھیں، میری طرف دیکھیں، کیمرہ سامنے دیکھیں. میں علی ابراہیم بات کر رہا ہوں دبئی پولیس کی جانب سے، ترجمان دبئی پولیس کا. دا چته ویډیو راغستې ده او بره کیمرې ته نیولې ده او لاندې دا په لپ سینګ ده بره په خبرې کوي. سی آی ڈی القاعده هډ کوارټر سے تمہیں کال دیا جا رہا ہے. سی آی ڈی القاعده هډ کوارټر. بابا تمہارے نام پہ کمپلین آیا ہے، تمہارے خلاف کمپلین آیا ہے کہ تمہارا جو اے ٹی ایم کارڈ ہے، سیلی کارڈ ہے، اس میں فیک ٹرانزیکشن ہوا ہے 5025 درہم کا. اس لیے دبئی پولیس آپ کو ویڈیو سونا رمیان دی 5000 نہ ہوئی نہ 6000 5025 کال کر کے آپ انویسٹیگیشن کر رہا ہے. مجھ سے آپ کا اے ٹی ایم کارڈ کون یوز کرتا ہے؟ غریبانو پر لس درم ڈیری دی بس کار کڑے دیکھو میں خود یوز کرتے ہیں کیمرے بند کر رہے گورے آپ کو تین دن پہلے دبئی پولیس نے میسج دیا تھا کہ آپ ادھر برانچ میں آئے اور اپنا انویسٹیگیشن مکمل کروا کر جائیں، لیکن آپ ادھر نہیں آیا، اس لیے دبئی پولیس ابھی آپ کو ویڈیو کال کر رہا ہے. کہلی یہ بتائیے گا کہ آپ کا کارڈ ابھی کدھر ہے، آپ کے پاس موجود ہے یا کسی دوسرا بندہ کے پاس ہے؟ آپ کا کارڈ کدھر ہے مسٹر؟ جی جی پاس ہے، کارڈ پاس ہے. اوکے، اپنا کارڈ کو اپنا ہاتھ میں لیجیے گا، اس پر اپنا نام دکھائیے گا. کدھر ہے آپ کا کارڈ؟ نہیں ہے. دبئی پولیس کب سے ایمو پہ کال کرنے لگ گیا؟ ادی کہ تو نو داس شی تش اسکیم نہ زان ساتھ دا ویڈیو خام خمل کر سر شیئر کے دس اسکیم نہ زان بچ کے قلم تا تا بینک یا داس شی زون تا تا نخی آن لائن لو خے چے سم میدر بیس بینک بند ہو رہے ہوتے بند ہو جاؤ من کار جا داس دی ڈیر روز من خپل خو سر ڈیر روز سر اسکیم نہ شی نو دیکھ شی نہ زان بچ ساتھ ہم سر پر سٹوڈیو کے نن دا مزدار رحمان صاحب موجود تھے تا اس دکم پاتے سر یو بل بانے ڈزی دی نا ما ته څه پته ده ته خو دغه سپیکر دې دغه نیولې دغه دغه دې پیژنم نو خو ما ته د پارټۍ نه پته نشته زه د پی ټی آی ورکر یم ها د کلی نه خو د نه یم ها د دې نه مطلب دی چې ته د پی ټی آی اتنا کارکون یم لکه ببوزه منګ دومره شاته یو کنه پاکستان ته بشاته یو ما ته وګوره تا د دوله سمه پوری تعلیم کا نو ته بیا سپیکر یا ته ولي خاصه ته ما د دا وایا چې د قید ازم د پلان سنوم ده پوجا جنا دا غد پلان پوجا راشه وینا پوجا پوجا جنا پونجا جنا پونجا جنا ته ما ته وکړه پونجا جنا تا زمانه یاد کو سوراخ خان چوک چترے چیڑا یو کلو سیمنٹ نیمه گاڑی شگا او ٹوٹل د 300 روپو نه ده ستاره ډیټیکټر مین ولې وای چې په دې باندې 10 لک روپې لګي آئی ڈونٹ کیس اتوئی عمران خان په انگلیش کې سنم عمران خان نے میرے کہا آپ انگلش کم دے پارا بھائی کم دے اردو کم دے آپ پختو کم دے بولے دا نمونا پا جب کی بیان نم بدل شی تا تا دونا پا رزو تا تا ہم درسا سا پر اس کلوا کا تا تا دا خبر اپنی لاول خوچی تا تعلیم کرے تا با دبل خبر تا گوا خبر پا کے خورا تا با دبل خبر تا یار اس زاری میڈی ڈراندی کنو مل رحم تاسو په پات خوښی وی او دلته تاسو راغلی نو ک ویډیو نه لایک کړي ویډیو سره لایک ک تاسو خیالي چې ویډیو لایک کول سره هیڅ فائدہ نه هو زه مونږ فائدې ویډیو نور خلکو ته زیستا د یو لایک دیو جن خامخه ک خوښی نو لایک وه او سبسکرایب وه تاسو ما ویلی مې په 100 کې مطلب یو لایک سبسکرایبر ته لګ پاتې دي ان شاء الله بس ورنځ دیو باغی مند گی ویم د ټولو خلکو ته پته ان شاء الله بل پات پم ذر راضی اختر نه پیرا پیرا ان شاء الله کوشش کو چې د 100 کې پوره کو زه د نو ملایبي یو بری ویډیو سره خپل ځان ډیر خیال ساتي اللہ پامان.